بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صیبانو په دې هله شو بیاس نن به موږ تاسو د خیره څوار لسم پسل د سیستمیک پاتولوژي شروع کوو چې تر ټولو ورستای پسل ده په دې پسل کې موږ سترګې وښته ځای ورکړی دی ډاکټر صیبانو خو د نیکه مرغه چې تاسو اناټومي ویلې ده تاسو سپیشل سینس ویلې دي په اناټومي کې ځانګړي حصي غړي چې له هغوی څخه سترګ تر ټولو مهم غړی دی ډاکټر صاحبانو غوږونه او سترګې نو په دې باندې ډاکټر صاحبانو چې دې دپاره موږ تاسې شور باندې پوه سو لازمه دا ده چې یو وارې د سترګې په اناټومي باندې ځان پوه کړو او هیستالوژي باندې فیزیولوژي باندې بیا به انشاءالله تعالی ناروغۍ ډېرې اسانه وي مطمئن یم چې دغه فصل له سره تعقیب کوي په تلمیولوژي کې به بیا ډېرې ستونزې نه لري انشاءالله نو راځم ډاکټر صاحبانو سپیشل سینس چې له هغې جملې څخه موږ ته څه شی وایو سترګه سترګه سترګې دواړه نه وایي ګورو یوه سترګه به وایو نه بله بالکل همدغسې ده چې یوه سترګه تاسې که فکر کړی ډاکټر صاحبانو لږ دغه سته پکې هماهنګي پکې شته په سترګو کې که چېرته یوه وایو د دې بل یادونه یم ضرور ده خو غوږونو کې که یو غوږ وایي د دې بل ته ضرورت ځکه د غوږو په منځ کې اکوموډیشن نشته او د سترګو په منځ کې بیا اکوموډیشن شته ځکه که تاسو فکر کړی که دا یوه سترګه پټه کوي دغه بله سترګه باندې یو شی تری ډي سم نشي لیدلی ممکن ټو ډایمینشن ووینئ تری ډایمینشن بیا سم نشي کتلی اکوموډیشن یې خرابیږي تاسو فکر کړی یا هم مثلا که تاسو داسې فکر کړی وي ډاکټر صاحبانو چې وغواړي مثلا یوه سترګه یو خواته وړي بله خپله ورسره وړي بله بل یعنی دوی په منځ کې ډېره ټینګه همغږي شته نو لږ لږ یادونه بله دا بلې څخه هم کوو له سترګې څخه چې خفه نه شي صحیح ده اما وایي به یوه سترګه ځکه د جوړښت له نظره یو شانته دي اما په دې کې شک نشته چې په وظایبو کې یو د بل سره ډېرې ټینګې همکاري دي سترګه ډاکټر صاحبانو تر ټولو لومړی چې موږ ته سترګې شروع کوو راځئ د سترګې سرپیس اناټومي یوارې لږ تشریح کړو خوښه مو ده سرپیس اناټومي هغه چې موږ تاسو په سترګو باندې وینو ډاکټر صاحبانو په دې کې شک نشته ډاکټر صاحبانو چې خپله سترګه سترګې دوه غړي دي او دواړه یو د بل سره ډېر نږدې همکاره دي او دواړه سترګې چې دي ډاکټر صاحبانو په رایټ او لفټ باندې یادیږي او سترګې د مخ په پورتني قسمت کې په یوه ژوره ساحه کې وجود لري چې هغوی ته اوربیټل پوسا وایي او اوربیټل پوسا د اړوکو په واسطه باندې پوښل شوې ده نو دې مطلب دا ده چې سترګې ته ډېر ښه د پېښوریانو خبره ده سترګې ته ډېر ښه پروټکشن میلاو ده دغه ایسته خیر ډاکټر صاحبانو ډېر ښه پروټکشن ورته ورکړل شوی دی سترګې ته سترګه ډاکټر صاحبانو د وروسته په اساسي جوړښتونو باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو یو خبره په یاد لري د موږ تاسې دواړه سترګې د کمرو مثال لري لکه کمره دوامداره له دغه محیط څخه چې موږ تاسې دور دورې ګرځو ورته ګورو له دغه ټولو اجناسو که حیا دي که غیر حیا دي له هغوی څخه عکاسي کیږي او دغه عکسونه چې دوامداره په سترګه کې اخیسته کیږي هغه بالاخره په عصبي پیغامونو باندې په ځانګړي سیستم کې اوړي او زموږ تاسې عصبي سیستم ته یې پیغامونه انتقالیږي چې دا وزه څه شي ته ګورم ډاکټر صاحب ته ګورم ګیلاس ته ګورم ګیلاس څنګه رنګ لري څنګه خاصیت لري د دې تر څنګ حتی بعضې وخت ډاکټر صاحبانو سترګو کې ډېرې خبرې د هغه شاعران سترګې ډېرې سره اړی را اړی نه شاعران په دوو شیانو باندې ډېر لګیږي یو زړه یو سترګې که تاسې فکر کړئ دغه سې ده که یا ښایسته دي بدرنګه دي سترګې ته مې ګوره چې سترګو ته مې نه ګوري که څنګه داسې ډېرې شعرونې پرې جوړ کړي دي نه او زړه که مې زخمي سو بیا وایي بدل کې درنه زړه غواړم ما اورېدلی دي نو سترګې واقعا حتی بعضې خو بیخي افراد کوي وایي دا بانوګان دي سم غشي دي وایي دا که راویي لسو نو ما به تر دا نس ووځي دا بلې خواته نه نو په هر صورت ډاکټر صاحبانو سترګې ډېر مهم غړي دي رښتیا هم انسانانو سترګې کولای شي چې تقریبا په مکزیمم فکر کوم په 300 متره کې یو شی سم وویني او د ځینې حیواناتو سترګې بیا ډېرې قوي دي هغه بیا کولای شي چې په ډېره لرې فاصله باندې شی وویني ممکن د هغوی د سترګو د زومینګ کپیسټي ډېره وي زومینګ یو شی رانږدې کولو ته وایي نه چې رانږدې کوي نو په هر صورت ډاکټر صاحبانو سترګې مهم غړي دي سترګو ته دوه ځانګړي عصب راغلي دي چې هغوی ته موږ تاسې اپټیک نرف وایو کوم چې دوهم کرینل نرف دی که نه د سترګې سرفیس اناټومي وایو ډاکټر صاحبانو سترګې که تاسې ورته متوجه یاست دا د سترګې پورته خوا دغه خوا دې ته څه وایي ډاکټر صاحبانو آی لیډ آی لیډ او دغه بڼوګانو ته بیا څه وایي ډاکټر صاحبانو آی لاش آفرین د
د سترګو پر مابین کې دغه تور کسه چې ورته معلومی د مرته کسه یې مرته وای دته چې وای ډاکټر سیبانو پوپیل او د سترګو دغه شاوخوا چې رنګه برخه ده ډاکټر سیبانو دته چې وای آیریس آیریس او په صورت عموم کې دغه ټوله رنګه برخه چې لسپینې برخه څخه راجلا ده دته چې وای دته کورنیا همداسې ته کیا په کورنیا کې خپله د آیریس او پوپیل دواړه معلومیږي ځکه کورنیا خپله یو یا قرنیه چې ورته وایي شفا په برخه ده دغه سپینه برخه چې معلومیږي دته بیا څه وایي ډاکټر سکلیرا او نورې برخې ډاکټر صاحبانو مثلا چې په سترګه کې لیدل کیږي لکه مثلا دته دغه برخه ته څه وایي ډاکټر صاحبانو لیټرل کنتس دغه برخه ته بیا څه وایي ډاکټر صاحبانو میډیل کنتس د دې ترڅنګ ډاکټر صاحبانو مثلا په دغه غږ کې پوپیل پلیکا دوهم نمبر کوم یې دی ډاکټر صاحب دغه ساحه د ساحه ته څه وایي پلیکا ورته وایي ډاکټر صاحبانو او دغه چې دی ډاکټر صاحبانو دغه دریمه ساحه دی ته څه وایي دغه سی بالکل هلال ته ورته ده ته سی میلیونارس ورته وایي لکه الهلال رقم علمیږي دا ساحه صحیح زو ډاکټر صاحبانو دغه خو ما ته چې دغه لیټرل او دغه چې دی ډاکټر صاحبانو میډیل البته چې دی ډاکټر صاحب لکنتس بل ډاکټر صاحبانو پنځم چې سترګې د داخل د خواصه پوښلې ده او همدارنګه د آیلی ډي داخل د خواصه پوښلې دی یو سټریټیفاید نن کرټنایز اپیتیلیم یو د چې وای کنجکټیوا کنجکټیوا د اپیتیلیم ته وای او شپږم اپر آیلی ډ د مدرته وایل لاور آیلی ډ آیلاش مدرته وایل همدارنګه نه هم لیپید سوري لیډ مارجن نه هم برخه کوم دی ډاکټر صاحب دا د لیډ مارجن ده چې کوم خلک رنجیم پکې چي او لسم چې دی ډاکټر صاحبانو آیریس دی چې ماته یې ویلي وو یو لسم پکې چې ډاکټر صاحبانو لاور آیلیډ شپار سره دغه د سترګې سرپس اناټومي و ډاکټر صاحبانو سرپس هغه چې مرته سي دی پاس له خوته ګورو ټول سترګې ټول سترګې ډاکټر صاحبان دی داخل د خواصو د داخل له مسل د باندې له خوا سترګې د باندې له خوا ټول د شپې څخه پوښل شوی دی دی و سټریټیفاید نن کرټنایز اپیتیلیم په څخه پوښل شوی خپل سکلیرایم پوښل دی دا ته چه وای کنجکټایوا او همدارنګه ډاکټر صاحبان د آیلیډ دی داخل د خواصو څخه پوښل دی تاسو وګورئ دا سره وړه دا هم کنجکټایوا ده سوی ده دا ټول اپیتیلیم د کنجکټایوا په نامه باندې دی دا ډاکټر صاحبانو چې ده دا یو ډیر شایسته شیما ده چې دلته پکې برینم شول سوې دي دلته ډاکټر صاحبانو دواړه اپټیک نرفس شول سوې دي موږ تاسو په یوه چې ډاکټر صاحبانو د آی بال یا هم د سترګې له چش سره د سترګې د بال یا د سترګې د ګین سره سترګې ګین غونډه شکل لري یو څه د پوویا سنټرالي څخه یو څه میډل اسپیکټ یو په درې تقریبا میډل اسپیکټ خواته یعنی دی پزی خواته په دغه ساحه کې مثلا دواړو آیبل پسې وصل دی ډاکټر صاحبانو دا چې بیا بل اخر راځي ډاکټر صاحبانو موږ تاسو په یوه چې تقریبا تر ابتل مته تر سړي میږي هایپوتلامس پور ته خواته په دغه نقطه کې دواړه سره کراس کوي چې دلته د نقطې ته شوی کې سمارټ اورته وای ډاکټر صاحبانو او دغه چې بیا نتیجه کې موږ په یوه 50% فایبر زی ډیکوزټ کیږي یعنی راسته چپه ته ځي او چپه راسته ته ځي او موږ په یوه چې د کسمارټاس خبرسته دغه اپټیک فایبرز مستقیم تر اکسپیټل لوب په رسیدل ځکه ویژن اریا یا د لیدلو د سقه ساحه چې دی ډاکټر صاحبانو هغه په کومه ساحه کې دی ډاکټر صاحبانو په اکسپیټل کې ده څو ما برخه ده تا یو څلور مشته مو دوه څلور مشته ما برخه ده اگزاکټلی آی ډونټ ریممبر د نمبر اپ ټریا بل موږ په یوه ډاکټر صاحبانو د غسترګې چې دی کولای شي په 3 ډایمنشن سره یو بل خواته واوړي سترګې د خپل ځان البته په دې کې خوشاک نسته چې د آی بال دواړه موږ په یوه په اوربیټر پوسا کې ځې په ځې سوي دي او د اوربیټر پوسا غټه خلا ده چې د اړو کې پويستره منځ سوي ده دا چې آی بال په منځ کې ده او شاوخوا یا عضلات په د خپل ساحه کې ډیر ټینګ ساتلې ده چې عضلات او ځینې فشاګانې دي ډاکټر صاحبانو دغه عضلات چې دي ډاکټر صاحبانو دغه څلو شپږ عضلات دي چې څلور ریکټس دي او دوی ابلیک دي ډاکټر صاحبانو یو لیټرل ابلیک دي ډاکټر صاحبانو یو میډیل ابلیک دي او بل چې دي څلور دني چې دي ریکټس دي سپیریر سوري انفیریر سپیریر او
میډیل او لیټرل ریکټس مسلز مثلا چې په دې سره موږ داسې داسې او داسې داسې سره داسې سره سره غړوي دغه ابلیک دي چې پورته کښته کوي چې پورته کوي سپیریر او کښته کوي د اته چې وای انفیریر ابلیک مسل کنټراکشن وکي او د لیټرل چې یو بل خاطه وړو نه دا کته سی فکر کړی د یو ډیر شاک اکوموډیشن لري مثلا کدی خواته دی ډاکټر صاحبانو لیټرل ریکټس مسل کنټراکشن وکړه بل خواته بیا میډیل ور سره کوي دا بل سترګ کی دا د سیو سیستم سره اړه ولې دی نه که مثلا دی خواته لیټرل وکړه بل خواته میډیل ور سره کوي ډاکټر صاحبانو متوجه او کچیرته مثلا دغه ته بیا متوجه سپیریر او انفیریر دواړه دغه چې ډایرکټس په یو ځای باندې حرکت دغه کوي نه حرکت کوي نو کچیرته داسې وي چې مثلا یو سترګ یو خواته حرکت وکړي دا بل بل خواته دیتنه بیا مرته چپک وایو دا غیر نرمال حرکت یا مثلا سترګې دي چا داسې وینه سترګې خصم اکوموډیشن نه لري د سترګو دی اکوموډیشن دی فار ډاکټر صاحبانو فیزیولوژي تاسو ویلې د دلته ډيري خبرې ستا موږ به تیر تیر سو موږ تاسو براسو ډیر کوشش به د سترګې په اناټومي وکړو دا د عضلاتو او د سترګې د بال ترمنځ ډاکټر صاحبانو موږ پیژو اپټیک فایبر اپټیک نرفز هم په همدغه خلا کې راوتل دي ډاکټر صاحبانو کومه چې خپل سپینایډ بون څخه شاته بل اخره کرینل پوسا سره یو ځای کیږي او بل اخره تر کوم ځای پورې ځان رسوي ډاکټر صاحبانو دغه نرف تر کوم سپیټل سره پوسا پورې دلته چې کومه خلا دی ایبال او د عضلاتو او د اوربیټل پوسا په منځ کې پاتې کیږي دا خلا بیا دغه نه پاتې دا ډیر نرم وي دلته ډیر سافټ ټیشو وي چې یو ته مټ شي وای لیپټ ټیشو اډیپوس ټیشو دا شاهمینا سچ بیا ډکه کړی دا ساحه د چش پیسټ کسې ډاکټر صاحب د سترګې شاته شاهمینا سچ په ځینې اوقاتو کې ممکن دغه د سترګې شاته اوربیټل پوسا کې ډاکټر صاحبان وغه ډیر زیات سي دغه شاهمینا سچ ممکن فایبروس نه سچ په سترګې دی باندې راوځي لکه اوگزوپتل میس چې په کوم ځای کې وو هایپر تایرویډیزم کې هاي تایروټوکسیکوزیس کې په یاد نه اوگزوپتل میس سترګې یا مثلا بعضی وخت مایلایډوسیس کې چرته په دغه ساحه کې وجود ولې یا مثلا کینسر سترګې شاته مثلا کې د اډیپوس ټیشو کې کوم ټیومر زو بل شي جوړ سي هم د خلکو سترګې دی باندې خاطر اوسي په هر سره ډاکټر صاحبانو د عمومي معلوماتو چې ما تاسو ته وړاندې کړل په دې هله چې خوښ اوسئ بومي اوس ډاکټر صاحبانو د سترګې په دای اناټومي باندې اوس پاتې کیګو مخکې ما تاسو ول چې سترګې لکه یو ګین غوندې شکل لري ډاکټر صاحبانو سره کوم سپیریکل چې کوروي شکل دی ډاکټر صاحبانو د شاخو ته مش پویږي په دې کې شک نسته چې دوهم کرینل نرف سی بسته ده چې یو ته مش تاسو اپټیک نرف وایو خو که چیرته موږ تاسو وګورو ټول سترګه ډاکټر صاحبانو ټول سترګه دی و کلک فایبروس وایټ ټیشو په واسطه باندې پوښل شوی دی چې هغه ته موږ چې وایس کلیرا په استثناء د کوم ځای ډاکټر صاحبانو دی انټیریر 15 یعنی پوسټیریر 15 یعنی شاخوا ته ټول سترګه لیټرلی او همدارنګ پوسټیریرلی یو پر شپږ ټول سترګه چې د ډاکټر صاحبانو ټول د چیش په واسطه پوښل شوی دی سوري یو پر پنځه دغه خو د سکلیرا په واسطه باندې جوړ شوی یوازې ډاکټر صاحبانو یو پیسد برخه چې مخه خواته ده ډاکټر صاحبانو هغه د یو قسم شفاف جوړش په واسطه باندې رامنځته شوی چې یو ته مرته چې وای کورنیا نو موږ پوهیږو چې کورنیا په اصل کې چې دی ډاکټر صاحبانو هغه لکه اینداره غوندي ساحه ده چې د سترګې د ضرورت په وخت کې ډاکټر صاحبانو لدی څخه ټول د شواګانې تیریږي او د سترګې په داخل کې په تصویر باندې بدلیږي میکانیزم یې وروسته درته وایم نو موږ تاسو که چیرته اوس راسو ډاکټر صاحبانو دغه د سترګې اناټومي تقسیم کړو ډاکټر صاحبانو سترګه تقریبا له مختلفو برخو جوړه شوې ده چې داسې یو دغه کلک سپینه برخه ده ډاکټر صاحبانو چې دته موږ ته شوی کورنیا وایي یو دغه انټیریر 15 برخه ده ډاکټر صاحبانو چې دته به موږ شوی وایو کورنیا وایي 16 ته فکر کوم ده او لاندې چې ده 56 ده نو وې دا بل شاخه بل ډاکټر صاحبانو مشته چې کوم توجه سو د سترګې ډاکټر صاحبانو د دغه د کورنیا شاته دلته یو رقم داسې تیر راوتلي جوړښتونه دي چې دته مرته چې وې ډاکټر صاحب آیریس ورته وایي د آیریس شاته بیا بل اخر مشته چې پیرو چې یا په بل عبارت ته خبرم پریږدي موږ وایلای سو چې سترګه په اصل کې درې مهمه برخه لري دي مصالح دي اسان متالي دي اسان ته خاطر لکه کورنیا ډاکټر صاحبانو لکه یوویا لکه رټینا صحیح ده کورنیا او شاخه ته سکلیرا او تر یو ورسته ډاکټر صاحبانو بیا چی ډاکټر صاحبانو بیا یوویا او رټینا یوویا دغه ټولي برخه ته وای ډاکټر صاحبانو شاته چي ده او دی یوویا داخل خواته د جوړ شي د تمالمیج دا بیا چی ده رټینا
ګوري دغه چې معلومی چې دغه ډاکټر صاحبانو یو یاده دا طبقان تر دې ځای پورې دا متوجه یاست دا ټوله یو یاده او د یو یاده باندې خواته سکلیرا ده داخل خواته دا ژیړه چې معلومی چې دا طبقه چیده رټینا ده دغه تاسو راځي چې یو سی رسم کو پر رسم سره چې یو شی زده کو بیا غنه یریږي هغه بیا نه یریږي تاسو فرض کړئ ډاکټر صاحبانو ما در ټولې چې ټوله سترګه داسې شاوخوا دی و کلک سپین کنیکټیو ټیش په واسطه باندې پوښل شوی دی چې هغه ته موږ څه وایو ډاکټر صاحبانو سکلیرا وایټ کنیکټیو ټیش دغه وایټ کنیکټیو ټیشو چې دی ډاکټر صاحبانو البته پوسټیریر 5-6 دا خو یې ټوله جوړه کړې ده ډاکټر صاحبانو دا اصل کې څه دی دا یو وایټش فایبروس ټیشو دی ډاکټر صاحبانو چې سترګې ته یې شاوخوا کوری جوړ کړی دی په سکلیراپسي خپله ډاکټر صاحبانو موږ تاسو پیژو دغه عضلات چې دي د سترګو دا هم په د سکلیراپسي وصل دي او سکلیرا چې دی ډاکټر صاحبانو د باندې له خوا څخه دغه خپرخه چې د سترګو معلومیږي دغه د یو نازک اپیتیلیم نن کراټنایز اپیتیلیم سټریټ کوارټ سکیومس اپیتیلیم په سپوشل سوي د چغو ته موږ تاسو کنجکټای وای او د یو د لاندې خوا ته چې راسو ډاکټر صاحبانو خپل سکلیرا کې ماده ته چې دی ډاکټر صاحبانو کنیکټیو ټیشو دی سره کوم کنیکټیو ټیشو دی ډاکټر صاحبانو فایبروس کنیکټیو ټیشو دی او د داخل له خوا څخه ډاکټر صاحبانو یو ډیر کوچنی سپیس غونډې ځای ده چې یو ته چی وایي ډاکټر صاحبانو سب سکلیرل سپیس ډیر یو باریک یا سب سکلیرل لایر ورته وایي غوا چې په یو کې هم ځینې کنیکټیو ټیشو دي لکه ریټیکولر فایبرز کوم چې ډاکټر صاحبانو یو یا په سکلیرا په داخل خواته پوښلې مشلولې ده خو کچیر ته راسو ډاکټر صاحبانو د دې انټیریر 1/3 ده 1/6 ده دغه برخه چې د ډاکټر صاحبانو دلته بیا یو قسم شپاپ نازک اپیتیلیم دی ډاکټر صاحبانو سوري نازک طبقه ده نه ونی اپیتیلیم چې دته موږ ته چې وایي ډاکټر صاحبانو دا خو د سکلیرا په نامو وا سکلیرا دته بیا چې وایي ډاکټر صاحبانو کورنیا یا قرنیه ورته وایي په عربي کې قرنیه دا شپاپ لکه انداره چې مختلفه کېدلی متوجه یاست ډاکټر صاحبانو او تر سکلیرا لاندې کورنیا ته کچیر ته موږ تاسو راسو ډاکټر صاحبانو د کورنیا یو سم او پیژنو کورنیا په اصل کې 15 طبقه لري کورنیا څو طبقه لري ډاکټر صاحبانو 15 طبقه لري د باندې خوا ته خو موږ تاسو پیژو چې خپل اپیتیلیم دی ډاکټر صاحبانو اپیتیلیم خپل په اپیتیلیم کې پیګمنت نسته شپاب حجرات لري ډاکټر صاحبانو یعنی د باندې اوټر موست چې موږ تاسو وګورو سیلولر برخه ده کچیر ته مثلا موږ تاسو دار واخو ډاکټر صاحبانو د باندې خوا ته په کورنیا کې به شي وي حجروي برخه متوجه یاست دا کنجکټای و تقریبا د کنجکټای و دوام دی دا شپاب دی دا ډیر شپاب اپیتیلیم ده چې پیګمنت پکې نسته شواګان ډیر شپې تیریږي او تر دې د لاندې بیا چې دی ډاکټر صاحب تر دې د لاندې بیا بل طبقه ده چې یو ته مرته چې وایي ډاکټر صاحبانو انټیریر لامینیټینګ لایر چې دا بیا ډاکټر صاحبانو فایبرز دي دا د سټ فایبرز دي ډاکټر صاحبانو چې کنیکټیو ټیشو دي دا کنیکټیو ټیشو کې یوزوالي فکر کوم چې ټایپ 2 کولاجن دي چې ډیر نږدې بل ته سره وصل پاتې سوي دي او داسې معلومات لکه یو پانه په پانه باندې ډیر منظم سره وصل سوي دي انټیریر لامینیټینګ لایر او تر دې انټیریر لامینیټینګ لایر لاندې چې بیا موږ وګورو د کورنیا ډاکټر صاحبانو بیا بل طبقه ده چې دې ته بیا موږ چی وایي سټروما طبقه په سټروما طبقه کې ډاکټر صاحبانو چې موږ وګورو کنیکټیو ټیشو فایبر دی او څه الاستیک فایبرزمز ده پکې ډاکټر صاحبانو خپل د غمسته ټایپ 2 کولاجنز دلته ډیر منظم پکې غځېدل دي دلته په یعنی کثرت عموم کې موږ تاسو دغه ته وګورو ډاکټر صاحبانو په کورنیا کې هیڅ د وینې رګ نسته نه لمفاټکس پکېسته بلکې د خپل غذایی مواد له یو بل خوا څخه خلاص تراوړي زی ورسره درته وایم متوجه اس نو دلته د وینې رګ نسته اما په دغه برخه کې ډاکټر صاحبانو د عصبي تارونو یو میشورک سته نر فایبرز میشورک پکېسته دلته ډاکټر صاحبانو چې په مختلفو طریقو سره په کورنیا په دغه سټروما طبقه کې غځېدل دي
د دې د لاندې خواته د بلې خواته چې وګورو ډاکټر صاحبانو دغه انټیری لامینیټینګ ممبرانو دغه خواته به شي دی پوسټیریر لامینیټینګ ممبران یا لامینیټینګ لایر هغه هم بالکل داسې دی لکه هغه شفاف جوړښت لري او دغسې لامینا لامینا دې ته ځکه لامینیټینګ وایي دا داسې پاڼه په پاڼه په بل باندې شغل شوي دا کنیکټیو ټیشو فایبرونه ډېر نږدې یو د بل سره لکه ټوکر داسې په سره تماس کې شوي دي او د دې د لاندې خواته بیا حجروي طبقه ده ډاکټر صاحبانو دا بل سلولر لایر ده چې دغه انټیریر اپیتیلیم ده او دغه بیا څه دي ډاکټر صاحبانو پوسټیریر اپیتیلیم دغه حجرات دي ډاکټر صاحبانو ډیر شفاف حجرات دي خو دغه حجرات چې دي بیا د دې باندې حجرات چې دي ډیر شو پروټکشن ورکوي سترګوته او د دې باندې حجرات چې دي دغه یو قسم کوشنی کوشنی مایکروویلای لري چې دی یو په مرسته دلته وبو پکې بنديږي مایات او سترګ سره کم ساتي مرتبه دوامدار مرتبه وي د لکریمل سیکریشن چې په سترګ باندې راتويږي د سترګ مرتبه ساتي او دلته په دغه کورنیا کې قسم د باندې خواته پتیل چې وګوري دغه کې کوشنی کوشنی دغه دی ډاکټر صاحبانو مایکروویلای په یو کې دا وبو بنديږي او سترګ سره کم ساتي مرتبه ډرای نه وي کنه خو د داخل خواته پیټیلم چې دغه بیا ډیر شو حجرات دي ډاکټر صاحبانو سره لدی نه دا پیګمنټ دي نه دا پیګمنټ دي یعنی مطلب می دا د کشوار استر د ټول پیټیلم ډیر شتي دي ټول شي پاپ پیټیلم دی صحیح ده لکه شیشه خو دغه خوا حجرات دي ډاکټر صاحبانو دغه په دې خاطر دغه ک په دغه کورنیا په مختلفو طبقو کې وبډی ریږي غیر پم کوي دي داخل خواته کوم خواته پم کوي ډاکټر صاحبانو دی خواته څو طبقې سوې یو دوه درې څلور پنځه ځکه مې د دې لیمینا سمه هیستالوجي درته وویله چې بیا هم لیل شیپ کې پاتې کیږي ګورې زه صرف ریویژن درته وایم دا امکان نه لري چې د سترګې اناټومي فزیولوژي ټول په دایو سات کې درته وایم خو زه کوشش کوم مکزیمم شیان در وشه ځکه دا ډیره مهمه ده کته سپیکر کړی تا ول کورنیا ترانسپلانټ کوم کورنیا کې دغه سکی روان دي صحیح ده کورنیا ترانسپلانټ هم کې یو ناروغان به د خیر ورسته وایو متوجه اس د کورنیا ډاکټر صاحبانو ما د تو چې خپل د وینې رګونه نه لري تغذیه له کوم خوا څخه کیږي دلته لدی خوا څخه بوش پیږي دلته یو قسم مایع ده زور سره د توایم ډاکټر صاحبانو چې یو ته مرته چې وای ډاکټر صاحبانو اکیوس هیومر ناٹ ویټرس اکیوس هیومر ورته وای دا ورسته ته لږه خوا څخه تغذیه او یا هم په دغه یو بل بغل کې په دغه ځایونو کې کوچنی کوچنی نازک نازک رګونه سته لږه څخه خپل تغذیه لاسته راوړي متوجه اس د ډیفیوژن په اساس باندې مختلفو طبقاتو ته تغذیه ورسول کیږي د کورنیا څخه ګوري مخ ته کورنیا او شاته سکلیرا په دې باندې هم سر خلاص او بل یو شی چې ماته استویل وو خپل په دا کورنیا په سی ډاکټر صاحبانو دغه لکریکټس ابډامینس ترانسورس سوري نو ناٹ ریکټس ابډامینس ریکټس مسلز اف آی او همدارنګه ډاکټر صاحبانو بل شی ابلیک مسلز اف آی دا هم په کوم ځای په مشتې دي ډاکټر سکلیراپس تر سکلیرا لاندې ډاکټر صاحبانو د سکلیرا مخې خواته دغه کورنیا او شاته سکلیرا دا ټوله یو طبقه تقریبا یو لایر دی کنه دوه ما طبقه چې تر دې لاندې راځي ډاکټر صاحبانو د سترګي هغه ماته سوال او سترګه تقریبا درې طبقې لري کنه چې د باندې خواته سکلیرا او د باندې خواته سکلیریا سکلیرا ګرچا پیر او د مخې خواته عین هغه طبقه د کورنیا په نامه یادي خو لکه په جوړش کې ملي سره فرق درلودل دوهم طبقه یا دوهم لایر چې دلنه خواته ولارس او سترګه کې هغه بیا د یو یا طبقه راځي یو یا یو یا چې دی ډاکټر صاحبانو هایلی فایبرو واسکولر ټیشو فایبرو واسکولر ټیشو یو یا بیا خپل وار سره مختلفه طبقې لري ډاکټر صاحبانو یو یا خپل وار سره مختلفه طبقې لري ډاکټر صاحبانو مثلا کوریاډ شورت وای ډاکټر صاحبانو کوریاډ لایر متوجه اس یو خو ماده ټول چې دی یو یا د سکلیرا په منځ کې ور ډیر نازکه طبقه ده چې یو ته سب سکلیر سپیس یا سب سکلیر لایر وای چې یو یا په دې په مشته ولې ده بل بیا په خپل یو یا کې چې مرته یو ګورو ډیر دغه خپل یو یا بیا خپل نورې طبقې هم لري زبتا چې ټول ته یو یا ما رسم کومه ښه دا یو یا د تاسو فرض کې ډاکټر صاحبانو یو یا ډاکټر صاحبانو طبقات به ورسته درته وایو خو یو یا یو ځانګړی جوړښت دی ډاکټر صاحبانو چې سترګې د شاخو تر ټولو سره کم کړي پوښري ده او دا فایبرو واسکولر جوړښت ده فایبرو واسکولر یو یا یو یا بیا خپل وار سره مختلف طبقات لري زی تاسو ورسته وایم مې ځل ته ګوري دا عمومي شیا نه درته وایم ورسته هر یو ځان ته ځان هم لګلې سیړو یو یا چې د مخ خواته راځي ډاکټر صاحبانو د مخ خواته کرنیا ته نږدې
داسې یو څه بارز جوړش پیدا کوي. په دغه بارز جوړش کې سموت مسل هم ځای په ځای سوي دي ډاکټر صاحبانو، دغه ځای کې چې دی ته څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ سیلری باډي، سیلری باډي ورته وایي ډاکټر صاحبانو، سیلری باډي. سیلری باډي هغه برخه ده د یویا چې د کومې خواته ده ډاکټر صاحبانو؟ د مخې تریټي نه خواته ده، د یویا سیلری باډي خپله د یویا یو برخه ده، متوجه یاست؟ او دا سیلری باډي سموت مسل دی چې په مختلفو طریقو سره په مختلفو ځایونو کې سره ارینج شوي دي ډاکټر صاحبانو. ځینې چې داسې ترانسورس پراته دي، ځینې ممکن سرکولر پکې پراته وي. او دلته هم ډاکټر صاحبانو دغه راغلي دي سمپاتیټیک او پاراسمپاتیټیک سپلای ورته سوی دي سموت مسل ته. په دغو سموت مسل پسې ډاکټر صاحبانو د مخې خواته چې موږ تاسې وګورو، دا د سموت مسل څخه د سکلیرا خواته نږدې دلته یو قسم داسې راوتلي جوړښتونه دي چې هغو ته موږ څه شی وایو؟ آیرس. آیرس ورته وایي دته، آیرس. او دلته یو بل شی چې ما له سره ستاسې ته نوم نه دی اخیستی ډاکټر صاحبانو، یو بل شی موجود لري چې هغو ته څه شی وایي؟ لینز. لینز لینس پروت ده بیزوی باره ما پسې ګرځي، مقصد یو لینس مې درته رسم کړو. صحیح دلته لینس په دا مابین کې خو پاوا نه ده ولاړ، بلکې د لینس سسپینډ سوی دی ډاکټر صاحبانو. د څه شي په واسطه باندې؟ د سسپینسری لیګامنټس په واسطه باندې. او سسپینسری لیګامنټس په څه شي پسې مښتی دي ډاکټر صاحبانو؟ په دغه سر باډي پسې. تمالی میج ډاکټر صاحبانو دا سسپینسری لیګامنټس دي، سلنس په خپل ځای کې ساتلی. نو دا شي کوي ډاکټر صاحبانو، کله چې دغه سیلری باډي یا سیلری لیګامنټس یا سسپینسری لیګامنټس دي هغه پسې سرشته د لنس دا که چیرته مثلا د غزي دغه عموما دا چې دی ډاکټر صاحبانو یو بای کانویکس جوړښت ده. دا سره کوم جوړښت ده؟ بای کانویکس. دواړه خواوو ته مهذب. کچیرته داسې وي چې دغه تقلص وکي دا نه رایسي، او کچیرته مثلا لکسیشن وکي دا سره کوم سي پنډ سي. دا په هغه وخت کې کیږي چې کله موږ تاسې وشي ته نږدې وګورو نو دا د موږ سیلری باډي ریلکس وي، دا پنډ وي. او کله چې موږ وشي لرې وګورو نو دا چې سي کنټراکشن وکي دا نه رایسي. او دا څنګه کیږي؟ دا کار ډاکټر صاحب دا سیلری مسلس کنټراکشن کوي او دا سره کشي بیرته رایل کوي. لینس کشي ورا کشي لینس پنډوالي پنډي کې نه رکی د دې په تقلصات سره. بل خبره ده داسې نه ده چې وی خواته حرکت کوي، په حرکت نه کوي، دا د دې په تقلصات سره دا نه راکیږي پنډي. بل ډاکټر صاحبانو دلته کته سي وس متوجه است؟ دلته وس دوه خلاوي جوړې سوي، متوجه است؟ یو خلا دغه انټیریر ده، بل پوسټیریر ده، متوجه است؟ دغه کچیر ته مشته سرته ګور دغه ایریس کم مخه مخورته وګور دلته به دسترګ نه ټول تور معلومیږي. دغه ځای به دغه سوری معلومیږي ځکه دا خو داسې ګر چاپیره پکې راتاو دي نه، دغسې ګورې د آیرس داسې ورته راغلي دي نه مرکزي نقطې ته. دا ځای به دغسې معلومیږي نه. دې ته ډاکټر صاحبانو دغه دوه خلاوې سوې نه، یو انټیریر سوه یوه پوسټیریر سوه. یا په بل عبارت یوه د ریټینا کیویټي سوه ډاکټر صاحبانو، یو دغه انټیریر سوه ډاکټر صاحبانو انټیریر کیویټي سوه. کومه د څه شي انټیریر ده، څه شي پوسټیریر ده؟ لینس. یوه د لینس مخته ده، یوه د لینس شاته ده. دلته ډاکټر صاحبانو مخکې له دې چې په دې باندې خبرې وکړم راځي په دا آیرس باندې مې څه خبرې وکړم بره به ولاړ شو درې صحیح سو. آیرس آیرس خو اوس موږ پېژنو ډاکټر صاحبانو چې د سکلیرا او د څه شي په منځ کې وصل شوي دي ډاکټر صاحبانو، شاوخوا د سیلری باډي. دا هم ډاکټر صاحبانو فایبروس ټیشو دي، فایبروس چې په دې سکلیرا کې هم سموت مسل شته ډاکټر صاحبانو. ځینې سرکولر پکښې دي، ځینې ابلیک پراته دي، متوجه یاست؟ په سکلیرا کې سوري په چیش کې په آیرس کې، آیرس کې سموت مسل دي د باندې خواته او د ننه خواته ډاکټر صاحبانو. دا چیلري اپیتیلیل ټیشو، دا د اپیتیلیم په واسطه پوښل شوی دي چې د دغو اپیتیلیم په واسطه باندې چې خپله دغه د باندې لخوا په دغو نقطو کې پوښلی دي ډاکټر صاحبانو، او دغه سیلری باډي هم پوښلی ده دغه ځای نقطو کې پوسټیریر خوا کې. یو رقم فلوئید ترجو کې یو رقم مایات جوړیږي چې دغو مایاتو ته موږ ته څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ اکیوس هیومر. څه ورته وایو؟ اکیوس هیومر. اکیوس هیومر دغه اپیتیلیم په واسطه باندې چې خپله د آیرس داخله خو او د سیلری باډي پوښل دي ډاکټر صاحبانو. خو د آیرس په دغه خواو کې کراسو ډاکټر صاحبانو د مرکزی خواته او د شاوخوا اپیتیلیل ټیشو کې
هایلی پیګمنټډ حجرات ډاکټر صاحبانو دا ډیر خپل په اسکلیرا کې ځینې حجرات ډیر ډارک حجرات پیګمنټډ حجرات دي او دلته چې دی ډاکټر صاحبانو خصوصا په آیریس کې ډیر زیات پیګمنټډ حجرات دي چې اکثره پکې میلانین وی ډاکټر صاحبانو څه شي پکې دغه حجرات کې ډارک حجرات میلانین دا کچې چرته د میلانین پکې زیاتېږي په دغه ساحه کې دی غو خلګو سترګې تورې دي دا پیګمنټ له پیدایشي توګه سره دغه کې ځای پزې سوی دي کچېرته د چاسترګې تورې وي دا معنی چې په آیریس کې پیګمنټ تور ده که د چاسترګې شنې وي دا معنی چې پیګمنټ کې په آیریس کې پیګمنټ سره کومه معلومه شین دا چې د هر کم شکل د سترګې وي هغه سي پیګمنټ دلته په دغه آیریس کې ځای پر ځای شوی دی په دغه حجراتو کې ډاکټر صاحب ډېر ډارک حجرات دي او د دې مرکزی برخه کې ماتو سموت مثلا او شاوخوا یې ډاکټر صاحب نن تر نازک نازک د وینې رګونه هم ستپ کې چې دې ته تغذیه ورته ورکوي تر ټولو مهم شی چې مثلا ماته چې د غیرس داخل د خو او دغه چې دی ډاکټر صاحبانو دا سنی میږي دا سیلری مثلا چې پوښلې دي دغه اپیټیلیم دغه مایه تر جوړوي ډاکټر صاحبانو او دغه مایه ډاکټر صاحبانو دلته ګوري دغه مستقه د آیریس په واسطه باندې کته سپیکر کړی د انټیریر چمبر پر څو کې تقسیم سو په دوه کې د انټیریر کیویټي چې یو دې ته مرشي وي انټیریر چمبر او دې ته شی وي د شاخو ته د آیریس پوسټیریر چمبر دلته څو چمبر اسو دوه چمبر اسو ګوري زه رافر درته وایم نومره صحیح ده کنه مستاسې لپاره دغه چې د انټیریر چمبر دی ډاکټر صاحبانو او دا چې د پوسټیریر چمبر دواړه یو رقم مایه لري چې د مایه ته مرشي وایو اکیوس هیومرس اکیوس هیومر چیرته جوړیږي ډاکټر صاحبانو په هغه پیټیل چې جوړیږي چې خپلې ډاکټر صاحبانو د آیریس شت هغه د هغه طرف په پوښله دي چې هغه سیلری باډی ته او سیلری باډی چې پوښله دی یو پیټیل لنساج په استمنه جوړیږي خو دا مایه کدوامدار جوړیږي نو د فشار نه پکې لوړیږي لوړیږي کنه خدا فشار باید لوړ نسی دا مایه څه کیږي دغه مایه بالکل ډاکټر صاحبانو د آیریس او دغه ترمنز ډاکټر صاحبانو مشته پیژو د سکلیرا ترمنز دلته یو قسم نازک نازک رګونه دي نازک نازک چی دي ډاکټر صاحبانو رګونه دي یعنی وینز دي دی یو په واسطه باندې دا جذبیږي بیرته ورڅخه دوامدار دغه نازک نازک وینز ته ډاکټر صاحبانو مشته چی وایو ډاکټر صاحبانو دته یبن کانال ابشلم د دغه نازک رګونه چې د ویټرس سوري د اکیوس هیومر مایه چې کې را جذبیږي دته چی وای کانال ابشلم متوجهس نو دوامدار څونه د دغه یو پرشر دوامدار ساتل کیږي په انټیریر چمبر کې سوري ډاکټر صاحب نو په دغه انټیریر کې ویټی کې چې په انټیریر او پوسټیریر دغه باندې په دوه چمبرونو کې تقسیم شوی دغه مایه ثابته ده دا مایه که تر خپل اندازې زیاتیږي د مایه ته بیا موږ ته شی وړ ډاکټر صاحبانو دا یو ناروغي رامنځته کوي چې یو د شی وای ګلوکوما زبې داسې د خیر ورسه وای ګلوکوما په هغه وخت کې رامنځته کیږي چې د کانال اف شلینګ سره کم سي تنګ سي یا بند سي دا بیا ورسه وای د خیر په دواره کمه د نیرو انګل بروډ انګل ګلوکوما چې په کوم کې د سترګې داخلي پرشر لوړ وي متوجه اس بل ډاکټر صاحبانو اوس نو په دې باندې انشاء الله تعالی تاسو څنګه سپوس وس او دغه انټیریر پوسا یا د انټیریر کیویټی مهم د سترګې و پیژندل درځم دوه می طبقه ته ډاکټر نه دا دغه کې یو څه پاتې کیږي ډاکټر صاحبانو په د یو بیا کې پاتې کیږي یو بیا خو یو دغه آیریس هم په یو بیا پورې مربوط ګورې ډاکټر صاحبانو دغه سیلری باډیم په یو بیا پسې مربوط او خپل دلته ډاکټر صاحبان د کوریارد پلکس هم دلته کیږي کوریارد تک چیرته موږ تاسو وګورو ډاکټر صاحبانو د خپل وار سره د کوریارد چې د درې طبقه لري لکه مثلا یو چې د مرکزی برخه د چغو ته کوریارد پراپر وای کوریارد پراپر کوریارد پراپر یو دی کوریارد پورته خوا ده چې هغه ډاکټر صاحبانو سکلیرا ته نږدې ده یو ته موږ چې وای ډاکټر صاحبانو سوپرا کوریارد لایر یا لیمینا او بل چې ده ان پرا د لاندې دا درې طبقه لري خو په هر صورت کوریارد څه شی ده کوریارد بل شی نه دی ډاکټر صاحبانو ډیر یو مغلق د وینې د رګونو څخه جوړ دغه دی جوړښت د خپل په د یو بیا کې ډیر به شمیره د وینې رګونه تیر سی ویډیو ډاکټر صاحبونه چې هم پکې ارټریان است پکې هم پکې وینس ده دا چې چې د رټینا خو ته څو ته نږدې کیو ډاکټر صاحبونه د رګونه پند وی او څونه چې دی خو ته قرار قرار زو رګونه یعنی اول کې مثلا ارټریل پلکسس بیا مثلا چې ګوره بیا ارټریول پلکسس او قرار قرار بیا کپیلری پلکسس وی دا طبقه طبقه د دې ډایمیټر هم د رګونو کمیږي هم دی وریدونو ډاکټر صاحبونه وینس او هم دی دغه پلکسس پکې شته یعنی جال رقم ته جوړه شو پر خپل یو بیا په شاخوا کې هم د کوریارد کې دی
رګونو ډاکټر صاحبانو یا هم د ماده تو چې د کپیلری پلاکسس او وینس پلاکسس او ارټری پلاکسس پکې ځای پزې سوي مطلب بل شای نسته ډاکټر صاحبانو یا په شاخه کې ټول دی بین رګونه دي او عصبي تارونه هم کوشنی کوشنی زین زین پکې غزیدل دي ډاکټر صاحبانو ش اوس دلته تاسو راځي چې ریوی ور باندې وکړو خو مخکې لدې چې په دې باندې ریوی وکړو د داخل نه خواڅه بیا کو ډاکټر صاحبانو یو بیا د وی بل طبقې په واسطه پوشل سوي د داخل نه خواڅه چې یو ته مشته چې و ډاکټر صاحبانو رټینا دا چې دا رټینا چې په دغه یو نقطه کې د 1990 تم د کوم ته چې فو یو سنټرالیس وای او په دې نقطه کې چې ورسره وصل دی ډاکټر صاحبانو افټیک نرف دا بل نه ریته به کچ ددل ته چې کل دل کې ډاکټر صاحبانو دې ته رټینا وای او د سترګې مابین خو بیا هم دغه خالی پاته سو دلته بعد ورکل سوې د کڅنګ د خلاص ولاړه ده دته یو بل ما یې پکښې ده افرین ا پرې چې دې کدهغه ته مشته شي وای دی باډي د مايته ویټرس هیومر دا ویټرس باډي مرته وای بازي خلک دته ویټرس باډي دا مايې نه ده دلته کې دې ته ویټرس باډي وای ا ویټرس باډي چې دی ډاکټر صاحبانو نن یو پیسې ده او بدی دا جیل ده جیل جیلیم په لیدل ده شفاف جیل دی جیلی شفاف لکه جیلی څخه چټکی نور پکې ډاکټر صاحبانو ځینې منرالونه او ځینې مکو پروټینونه د غشانم ست پکې خو اکثره پکې نن یو پیسې ده تقریبا او بدی اتنی پیسې ده دا دی ویټرس هیومر یا هم دی ویټرس باډي چې دی ډاکټر صاحبانو چې د سترګې د داخلي پوښلې دي د خلای ډکه کړی ده هغه له وبو څخه ډکه ده ډاکټر صاحب سېسو تاسو راځي چې اوس موږ تاسو دلته سې شي پکې پیژنو ورته برازو ا پرې نو اوس خو د پپیل دغه سرای سو کنه ده ویني د مالاس په دغه نقطه کې د ایریس په واسطه باندې شرم وسوي د باندې ورسره خبرې کوو که چیرته د ایریس کنټراکشن کوي ک ایریس کنټراکشن کوي ټو پپیل ډایلټ کیږي غټیږي ک ا دغه چې دی مثلا عموما لکه دا د دغه ایریس هم د چې په واسطه باندې مطلب د سموت مسل په کیسه د کنټراکشن کولای شي او د سیمپاتټیک او پاراسیمپاتټیک نرو تر غلې دي ک چیرته پاراسیمپاتټیک کنټراکشن کوي پپیل شي کوي ډاکټر صاحبانو دا کوښنه کی او که چیرته سیمپاتټیک کنټراکشن دغه ورسې ډاکټر صاحبانو اوټ فلور تراسي دا ډایلټ کوي یان دا معنی چې په دغه کر په پاراسیمپاتټیک ریلکس کیږي او په سیمپاتټیک سوري په سیمپاتټیک کنټراکشن کوي او په پاراسیمپاتټیکو ریلکسیشن کوي نو په پیل دا برخه دا کدا ایریس کنټراکټ کې دا صاحب غټه سي کیا او که ایریس ډاکټر صاحبانو ریلکس دا بکښنه شي دا عموما دی لایټ ریسپانس په مقابل کې داس کیږي یا ورشي ته چې موږ تاسو کله اکوموډیشن کوو شته ګورو او بل لایټ هم داسي دی لایټ په مقابل کې لایټ کله چې لایټ ورنځ دی کې دا سره کم کې دا کوښنای شي لږ لایټ لګي او کچرته لایټ وسخه کې په غل زیتی ویني دا شي کیږي دی لایټ کیږي د ته پپل ریسپانس هم وای دا تر ټولو مهم دغه دی ډاکټر صاحبانو ریپلکس دی دا ریپلکس سره موږ تاسو کولای شو چې معلوم کوچ د سړی ژوندۍ دی که مړ دی چې کله دا لایټ ورواچو که په پیل کنټراکشن کول نو په دې پوسه او که نه کول که ډایلیټ واپرین که چیرته کنټراکټ و نه دی مړغه صحیح ده که ریسپانس نه ورکول لایټ او کنټراکټ پاته و نو دا نه ده مړ مثلا لکه په کوم شي کې ډاکټر صاحبانو لکه په ځینې پویسنینګونو کې ډاکټر صاحبانو لکه په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو دی دی دغه دی اوپیات پویسنینګ کی اوپیات چې شي نه په پیل خو سړی دی کنه سړی دی چې مې په پیل یو سړی دی سړی په پیل واټ از په پیل از ا هول سړی دی کنه غټ کښ نه کی اوس ګوري موږ دلته چې شي په پیژنو مش پکې کورنیا پیژنو کیا مخ پکې انټیریر پوسټیریر چمبر پیژنو کیا ډاکټر صاحبانو مخ پکې ایریس پیژنو لنس پکې پیژنو کنه یو یا سیلری باډي ډاکټر صاحبانو پیژنو او ویټرس هیومر پکې پیژنو ډاکټر صاحبانو یا ویټرس باډي او بل پکې د غژیر چې معلومی دا چې ریډینا صرف پیژنو یې ګوري صرف پیژنو تاسو راځي چې اوس به دا یو څو تصویرونو څخه خوند واخلو بیا به بیا یو لږ مخته ولاړ سو موږ په ریټینا کې ډیر مختنه تللی او اصلي دا مهم شیم ریټینا ده صحیح ده دغه ګوري ډاکټر صاحبانو وسترګه د ډیر شایسته معلومی چې ګوري شاوخوا معمولا ډاکټر صاحبانو دا سکلیرا یې پریسه وي درته معلومی ده شاوخوا سکلیرا د مخ خواته په چشپانی کنټینیو سوي دی ډاکټر صاحبانو په کورنیا باندې کنه درته معلومی کی لنس هم پکې شول سوي دی ډاکټر صاحبانو وسیلری باډي هم پکې شول سوي ده او دغه شین معلومی ده بیا کوم برخه دی ډاکټر صاحبانو
کوریات کور د وینې رګونه په دغه کې غځېدل دي نه دغه طبقات یې دلته ډېر ښایسته ګورې طبقه په طبقه ژول سوي دي ډاکتر صاحب سکلیرا ده او تر سکلیرا لاندې بیا چې د یوویا ده د دغو مثلا د باندې طبقه او منځنۍ طبقه یا کوریات پراپر او د داخل خوا طبقه او لاندې خوا دا ژړه چې معلومېږي دغه بیا څه ده رټینا که تاسې متوجه یاست په اپټیک فایبر کې ډاکتر صاحبانو په اپټیک فایبر کې دننه ګورې د وینې رګونه لږ غځېدل دي آرټری وینز سترګې ته ډېر ریچ بلډ سپلای راغلی دی ډاکټر صاحبانو ډېر ریچ بلډ سپلای او هغه رګونه چې سترګې ته وینه ورکوي هغوی ته څه وایي ریټینل آرټری ریټینل وین ښه سترګې ته اکثره وینه د ډاکټر صاحبانو مرته چې پوهیږو د اکسټرنل کیراډر آرټری په واسطه باندې ورکول کیږي نو د موږ تاسو په وطن کې په دې باندې بیا چې دا ویډیو بنده سي ځینې خبرې درته لرم صحیح ده چې غیبت نه درته کوم واقعیتونه درته وایم اوس ډاکټر صاحبانو په دې کې کورنیا ما تاسې در وپېژندلې پنځه طبقات او دغه سي شفافه معلومیږي نه د باندې خواته مې پېټیلې مو د لاندې خواته مې پېټیلې مو دلته په منځ کې درې طبقې وي چې یو چې ورته ډاکټر صاحبانو مرته چې ورته ویل طبقې په یاد دي اکسټرنل لامینیټډ ممبران سوري دغه انټیریر لامینیټینګ ممبران پوزټیر لامینیټینګ ممبران او بل چې و د ډاکټر صاحبانو چې و پراپر ممبران چې و یا هم چې و ډاکټر صاحبانو دغه مابین برخه کې چې و د کور برخه چې وغه د چش پنام باندې دی دا سټروما دا ماته سر درې سر طبقات یو ویل او د دې ترڅنګ ډاکټر صاحبانو دلته وسل ایریس ما داسته ویل ایریس می هم د داخل د خاصه مادي پټیلیم پیسې پوشل سوي دي چې دغه پیسې باندې چې جوړی ډاکټر صاحبانو یو مایم جوړیږي او دغه کې ډیر زیات پیګمنټونه وي او د دې خاص رنگ ور کړی وي ډاکټر صاحب دلته سموت مسل هم ستپ کې دی باندې له خاصه هم د دې پټیلیم پیسې پوشل سوي دي او دلته عموما انټیریر چمبر دی د پوسټیریر چمبر دلته تر دې چاپیره مایې ګرځي چې دې مایې ته مرته چې ویل اکیوس هیومر ورته ویل او د دې شاته به چې پروت دی ډاکټر صاحب نه کده معلومی شي د لنس ده فلنس باندې موږ تاسو خبرې نه دي کړې دا سیلری باډي دی ډاکټر صاحب دی غوي سیلری پروسس دی ډاکټر صاحبانو سسپنسر لیګامنت سودا شان به ورسته وایو دغه هم ډاکټر صاحبانو دغه صاحب کې شول سوي د ګوري دغه دغه مایه د ډاکټر صاحبانو دغه ایریس تي او دغه صحه چې ملمی په پپل دو د لنس ته ډاکټر صاحبانو د سسپنسر لیګامنت دغه هم ډاکټر صاحبانو شې دی سیلری باډي دی ډاکټر صاحبانو دغه سکلیرا ده او دای کورنیا ده دلته هم دغه شین پکې شول سوي د ډاکټر صاحبانو دا یو حقيقي ایمیج د ګوري سي دغه صحه پاته د دیتا پوپل وای دیتا ایریس کورنیا لنس سیلری باډي ټول پکې شول سوي دي دام د ډاکټر صاحبانو ګوري دغه اوس ډیر شمال می ده شاوخوا ایریس تي ما بین کې دا سترای دی کنه لسري څخه چې مال میږي لنس او لنس څخه چې مال میږي رټینا مال میږي ته مال میږي دا که چېرته موږ تاسو په غدغه کې وروګورو په اپتلموسکوپ کې دغه سره ته معلومېږي دغه کورنیا ډاکټر صاحبانو مختلفې طبقې چې ما تاسو ته وویل کور د داخل خواته مې پېټیلل ټیشو دي باندې خواته مې پېټیلل ټیشو دي او ما باندې کې ډاکټر صاحبانو دغه سي د کنیکټیو ټیشو طبقې دي دا د کورنیا الکترون مایکروسکوپ ایمیج دی ډاکټر صاحبانو البته ترانسمیشنز دغه یو بیا دا ګوري یو بیا مختلفې برخې ماته استولې دي سترګې یو بیا طبقه البته تر سکلیرا لاندې بل طبقه چې راځي ټو د وینې رګونو شریانونو دغه پښان کې راځي دلته نه د ته مرشي ویلی وو ډاکټر صاحبانو یو بیا تاسو راځي دا یو بیا چې مشت تاسو ته کو بری کو تقریبا دغه سیمه نه میګي ډاکټر صاحبانو ګوري دی باندې خواته پند پند رګونه دي ډاکټر صاحبانو دی داخل خواته بیا کوښنی کوښنی رګونه دي ټول د وینې رګونو او ځینې فایبروس ټیشو هتا ځینې پیګمنټډ حجرات پکې سته تور هم په سکلیرا کې و هم دلته و دا معنی چې د سترګې شاوخوا ولې ډیر پیګمنټډ حجرات لازم دي ځکه د سترګې په مابین کې به تور شپې شاوخوا لکه پردې سي پر اچولې وي تر څو دا شعاع ولاړ شي شعاع یو بل خواته جذب نشي ورڅخه متوجه یاس کچیرته دا پیګمنټیشن خپل په سکلیرا کې نه خپل په یو یا کې ځینې طبقې له حجرات تاسو ویني چې مثلا پیګمنټ څخه ډکې وي نو سترګې څخه لایټ یو بل خواته پاشل کیږي مستقیما په یو یا سنټرال په فوویا سنټرال سپاین نه وښلي خیر په دې باندې زه ورسره بحث کوم ما در ټول چې کوریاډ ګوري دغه دغه چې دی ډاکټر صاحب یو یا هم دی باندې خواته ګوري اپیتیلل ټیشو لري ډاکټر صاحب نو یا کولم نه اپیتیلم پوهسته پوشل سوي دي چې دغه ماته چې ډیر زیات پیګمنټډ هو دغه لري مواد لري په مابین کې او ډیر تیار مواد پکې پراته دي چې
ډیره تیاری جوړ کړی په دې ساحه کې او دغه د داخل خواته چې مرتش په وګورو دغه یو دغه دی ویني رګونه دی یا ځینې داسې پلان پلان رګونه دی ګوري لکه دغه داسې لکه ساينس غونډې پراته دي اختر ګوره تاسو وړه سره لري سي په داخل او رسې ده جست ټیک هاف ا ډیسټنس کوریاډ ډاکټر صاحبانو کوریاډ چی ته وای دی یو یا هغه برخه ډاکټر صاحبانو چې د شاخو ته پرته ده او دی کوریاډ ته کوم تاسو متوجي سو ما درته ویلی و چې کوریاډ درې برخه لري یو چې د کوریاډ پراپر د مرکزی برخه یو دی داخل خواته نری طبقه یو دی باندې خواته دی داخل خواته دی باندې خواته نری طبقه ته چې وای سوپرا کوریاډ لیمینا او دی داخل خواته دی ریټینا خواته کومه طبقه چې د نازکه دغه ته چې وای ډاکټر صاحبانو بیسل لیمینا اف کوریاډ په دا ټول طبقاتو کې چې موږ تاسو ګورو په سوپرا کوریاډ کې او په بیسل کوریاډ کې ډاکټر صاحبانو ډیر نازک ته ویني رګونسته نور پکې اکثره فایبروس ټیشو او ځینې پیګمنټر حجرات ست پکې او په کوریاډ پراپر کې چې موږ تاسو ګورو ډاکټر صاحبانو ځینې نرف ست پکې ډاکټر صاحبانو لیمفاټکس پکې ست او ډیر یو قوي میش ورک د ارټریانو او د وینز پکې شو وجود لري ډاکټر صاحبانو چې د سترګې مختلفو برخو ته لدغه خاصه ډاکټر صاحبانو تغذیه ورکول کې ګوري سیلری باډی همدغه د ډاکټر صاحبانو تاسو ته معلومیږي په دې کې موږ تاسو ډیر بحث وکړو ډاکټر صاحبانو مختلف جوړښتونه مده سیلری باډی ویل سیلری باډی مو ویل چې سترومای چې د ډاکټر صاحبانو پروسس کوم دی په دې کې څه کار کوي په دې کې تابل ډیر زیات شریانو نه تیر سوي دي ګورې پلاکس د سیلری باډی چې د سموت مسل لري ډاکټر صاحبانو دا ځانګړي عصبي تارونه لري ډاکټر صاحبانو دا سیلری ډاکټر صاحبانو ځانګړي شریانونه او ځانګړي وریدونه لري ته ډیره په اله برخه د سترګي چې دوامدار د هر لایټ په مقابل کې دا ریسپانس شي ډیره په اله برخه ده دا ډیر شایسته مسکور سیلری باډی دونه شایسته پکې شول سوي دي د هر برخه ځانته ځانته شول سوي ده چې په ای بی سی ډی باندې تاسو شول سوي تاسو به زس لایډونه شیر کوم تاسو به پیغو کې وګورئ دا صحیح سو چې مثلا دغه یی پروسس دی دغه یغه باډی برخه د ډاکټر سیمن ګور په مرکزی برخه کې ویني دغه ډاکټر صاحب دی ویني رګونه نو رګونه دی سموت مسلز ته پکې او لدی سره ډاکټر سیمن دغه پروسس سره ډاکټر سیمن کته سیمن د سیلری باډی سره یو قسم لیګامنت اټچ دی چې د ته مرته شوی سسپنسر لیګامنت او لنس په دغه نقطه کې وصل کړی دی ډاکټر سیمانو لدی سره نه دام دغه سیلری باډی ان پروسس دی یو حقیقي ایمیج ده دام دغه سیلری مسلز دی او دی یوې کمپوننت دی مرته چې ګورو چې ځینې سرکولر غزیدلې ځینې ترانسفورس په مختلفو طریقو سره د سموت مسل پکې غزیدلې دی او دغه سموت مسل کنټراکشن په خپل سر نه وي بلکې نرف سټیمولیشن سره کیږي ډاکټر سیمانو دام ایریس ته ډاکټر صاحبانو ما درته چې داخل د خواڅخه ډیر زیات میلانیټډ حجرات وي تکه ټول طبقه معلومیږي کولمنر او ما مرکزی برخه کې سموت مسل وي فایبروس ټیشو کې وي ډاکټر صاحبانو چې دې هر چا د سترګو هر رقم رنگ وي هغه سي پیګمنټ په دغه طبقه حجرات کې وي دا د ایریس حجرات ډاکټر صاحبانو کولمنر پوسټیریر کورې د تمالمیک دای هاستی دي او دومره زیات ډاکټر صاحبانو میلانوسوم پکښې دي د هرې میلانوسوم چې د کڅوڼه لچې څخه ډک کڅوڼه ډاکټر صاحبانو لرنګه مواد څخه ډک کڅوڼه پیګمنټ نو دغه رنګه مواد که هر کم دي انسان سترګې به هم هغه سي معلومیږي ډاکټر صاحبانو نور په پورت طبقه کې مرته سي وګورو فایبروس ټیشو دي ډاکټر صاحبانو ځینې سموت مسل دي البته دغه خوات خصون کنجان خوات ډاکټر صاحبانو او مختلف نور جوړښتونه هم تاسو پکې لیدلای شئ دغه ډاکټر صاحبانو راځم لنس ته لنس به چی دی ډاکټر صاحبانو لنس خپل یو شپاپه برخه ده لنس یو شپاپه برخه ده ډاکټر صاحبانو چې معمولا په کومه ساحه کې وجود لري ډاکټر صاحبانو دی ویټرس باډي او دی اکیوس هیومر ترمنز وجود لري یا په بل عبارت دی سترګي په انټیریر اسپیکټ کې وجود لري ډاکټر صاحبانو تر کورنیا شاته او دی ریټینا څخه مخته دا اصل کې ډاکټر صاحبانو یو بای کانویکس یا مهدب الطرفین ګلاس غوندې ده شفاف جوړښت لري په دې کې ډینس کنیکټډ ټیشو ځای په ځای سوي دي ډاکټر صاحبانو چې دا دومره یو بل ته نږدې دي شفاف لامینیټډ چې دا داسې معلومیږي لکه یو شیشه غوندې شکل دی په دې کې خپل رګونه نسته ډاکټر صاحبانو په دې کې هم دی متوجه یاست
او کنیکټ ټیشو په کیسه په مختلفو طریقو سره ډاکټر صاحبانو هغه په ځای په ځای سوي دي دغه هر طبقه تاسو ته ګوملمي ګوري دغه کنیکټ ټیشو ډیر منظم یو د بل سره او دی یوې ترمنځ کوم خلافات کېږي کنیکټ ټیشو هغه همداسې نه پاته بلکې ورې یو قسم شفافه مایع په کې وجود لري ډاکټر صاحبانو چې اکثره ډاکټر صاحبانو ممکن ګلایکوز امینو ګلایکانز په کې ځای په ځای سوي دي دا چې دغه فایبرز یو د بل سره نږدې ساتل دي ډاکټر صاحبانو د باندې خواته ډاکټر صاحبانو مرته چې وګورو ځینې اپیتیلیل حجرات لري تمالمی کې دواړو خواته چې د غلنسي یو لبري خواته څخه ټینګ ټینګ پوښل دي تمالمی چې یو خو په دغه حجراتو کې پیګمنت نشته ډاکټر صاحبانو نو په دې اساس تر دغه لنس د غډیر شتيري شي شو لنس کوم بل کار نه لري په کټ دی انداره غونډه د تر سره کوي تاسو کې فکر کړی مهدب تر پاین انداره کچرته پنده و اپند څونه چې پندېږي ګوري هغه د غره نږدې کیږي ابجیکټ او څونه چې نری کیږي ابجیکټ لري کیږي تغیس دکیا نو په دې اساس د دغه سیلری مسل سره د سوري سیلری پروسیسر د وړو خو ته وصل ده کله چې دغه دغه چې دی ډاکټر صاحبانو د سسپنسری لګامنت سوري د سیلری مسل کتقلوس وکي نو دا شي چې د دې دغه مهدب والی د پندوالی پندیږي او او دغه کیږي نری کیږي عموما چې موږ تاسو لري ابجیکټ ته ګورو دا به سره کوم چې ډاکټر صاحبانو کنټراکشن بکې دا به نری کیږي او دغه مهدب والی به هم لیش لمنځځي او کچیرته داسې و چې مشتاس نږدې و ابجیکټ ته ګورو د مهدبواله به زیاتی کی او د بر ریلکسیشن کوي ډاکټر صاحبانو د دې کومبل کار نسته ډاکټر صاحبانو د لنس یو وځي پده چې ټول هغه شواګان چې تر پوپیل لا تیریږي ریټینا ته داخلي شي د ریټینا یوې نقطې ته منعکس کی د ریټینا یوې نقطې ته یعنی کوم شواګان چې دلته راځي ډاکټر صاحبانو مثلا پاشلی شواګان اگر ټول په یو نقطه باندې مناکسه کوي چې غیته مرته چی وي غی نقطه ته ډاکټر صاحبانو فوویا سنټرالیس کوم چې ډاکټر صاحبان د افټیک نرف څخه لږ بغل ته پراته ده لیټرل اسپیکټ باندې دته چی وي د ریټینا دغه برخه فوویا سنټرالیس نو دا سی و ډاکټر صاحبانو چې عموما دغه ک یو شی ماته چې نږدې و دا په پند سی په هر صورت کې دغه شواګان ټول راځي په دغه یو نقطه کې متمرکز کیږي متوجه اس دا شواګان داسې انکسار نه کوي داسې انکسار نه کوي داسې نه کوي او په دې په سترګې په مابین کې ډیره زیاته تور شپې رڼا ټوله لکم ځای څخه ترځي لې وسري څخه چې وسري ته مش چې وي پوپیل او د پوپیل په مخ کې ډاکټر صاحبان مرتاز پیژو شاکې او بخشي لنس لګیدلې دي په دغه لنس کې ډاکټر صاحبان د ځینې کسانو ستونزې بیا مختلفې ناروغۍ رامنځته کوي دا بس تاسو ته وایم په کورنیا کې مختلفې ناروغۍ دي خپل په د اوکیوس پرشر زیاتېدل دی ویټرس فشار زیاتېدل کمېدل ناروغان ډیر زیاتې دي دا به خیر مشته شي وایو دلته په کده نارمل جوړشت نو مشته شي چې شي ځکه لنس یو شپاپ جوړشت چې بای کانکیو سوري بای کانویکس جوړشت لري او په دې کې کنیکټیو ټیشو دي شاوخوا د اپیتیلیم پوسټه پوشل سوي ده خو اپیتیلیل ټیشو هم ډیر شپاپ دي او خپل دا کنیکټ ټیشم ډیر منظم یا د بل سره وصل سوي دي تاسو پانه پانه طبقه په طبقه او کوم په مابین کې چې خلا بیا پات نه ده خلای هم د یو قسم شفاف مایع په واسطه باندې د کسوي د چې اکثر په کې ګلایکوز امینو ګلایکانز پکې دي نور هم ممکن کونډرډن سلفیټو داسې نور مواد هم پکې شتا اکسترا سلولر میټریکس چې دا ډیر ټینګ ساتل دي ډاکټر صاحبانو متوجه اس تک سپین معلومی شي دغه فایبرز د مختلفو ځایونو څخه داسې راغلي دي مرکز په خو باندې راغځیدل درته معلومی شي او دې ته چې ور بخښل دي ډاکټر صاحب نو قوت اوس ګوره دا داسې یو جوړښت ور بخښل دي مثلا په دغه نقطه کې دا چې کدا سره کښ کو دا نری کیږي دا لکه یو جال چې دغه مثلا سره راولو دا سره وصل کونه هغه ک کون جان ته کښ کو نری سي او کړه له کو بیرته سره پند سي تر ټولو ښه مثال دغه داسې لکه مثلا هغه رقم جالونه چې خلک لوشي ور باندې وینځي هغه کنه وایي وي تاسو دغه سره کښ کی بیرته دا سره راولي دغه خاصیت لري لکه دا دام دغه لنس دی ډاکټر صاحبانو د خطر استاد ته ویل دا وینې سپلای نه لري لنس او د وینې سپلای خو نه لري ډاکټر صاحبانو او بل خبره ده ډاکټر صاحبانو د سترګي په دا کنیکټ ټیشو کې یوازې فایبروس ټیشو نه دی دلته پدې کې لکه ډاکټر صاحب چې ویل د خپل الاسټیک فایبرز هم پسته په ځینې ځایونو کې هتا ریټیکولر فایبرزون هم څه زه یوازې کنیکټ ټیشو فایبر به یادات کوم نو یواز دا فایبروس پکې زیات وي خو اکثره پکې بده خصوصا په دغه ځای کې الاستیک کانساج هم پکې سي الاستیک ټیشو هغه تاسو ویل دي د کنیکټ ټیشو فایبرز مثلا ریټیکولر الاستیک او کولاجنز سي دا ټول پکې سي دا هم د لنس طبقات د حجرات داسې ګورې دغه طبقات د کولاجن دغه سي نږدې نږدې سره ځای په ځای سي وي دي یا د نور فایبرونو چې پکې ځای په ځای دي
دغه ډاکټر صاحبانو ګوري کانجکټای واده نه تر دې ځای پورې دا د کورنیا مخ ته اپیتیلیم چې دا ځینې خلک دا په کانجکټای وا کې را شاملوي ځینې بیا نه شاملوي نور دغه سهار ټوله کانجکټای واده ګوري کانجکټای وا چې دا هغه سټریټیفایډ سکویمس نن کیراټنایز اپیتیلیم دی چې سترګې د داخل د خوا نه سترګې د باندې لخوا ټوله پوښل لکه دا تا ولغه مې شپ کې دي دا به د خیر زبیا په پاتولوژي کې درته وایم ماته چې موږ په پاتولوژي تر اوسه نه وایو هغه مې په دغه نقطه کې په کوم ځای کې ځای پر ځای کېږي کورنیا ترانسپلانټ څنګه کېږي یو ویل بی اپټالمیالوجیست ان شاء الله ات دی اند جست ویټ اوکې موږ یو ساز یو چاته بدایي پښتنه ورڅخه وکړ دا ویل تر ټک مخ کې ممره صحیح ده دا ډاکټر صاحبانو چې دا تستر کې بیرته جوړښت چې مختلف طبقې کې شول سوي دي ګوري ايريس پکې شول سوي دي لنس پکې شول سوي دي ډاکټر صاحبانو بل پکې چې د ویټریس هیومر پکې شول سوي دي اکیوس هیومر پکې شول سوي دي ډاکټر صاحبانو او پکې چې شول سوي دي رټینا او د رټینا ترمنځ ډاکټر صاحبانو دغه شاوخه طبقه چې ده د کوریاډ پلاکسس دي یا کوریا او بل د باندې خواته چې ده سکلیرا وس راځم ډاکټر صاحبانو رټینا ریټینا د سترګي تر ټولو منځنۍ لایر یا طبقه ده ریټینا چې د پسترګي کې د سترګي په بال کې د نن له خوا یو طبقه ده یو پرده ده ریټینا خپل د ټولو سترګو ریټینا نه ده ریټینا یو پرده ده پرده چې سترګي د داخل د خوا پوښلې ده ټولو سترګو د یو مواد څخه ډک ده چې یو ته مرته شي وړه تر څو باندې ویټرس همر یا ویټرس باډي تمه پاین بلکې ریټینا چې د ریټینا یو پرده ده لکه دغه پل پروجیکټر پرده خلاص سترګې د داخل لخوا پوښلې دي پردې د ته چې وایي ریټینا ریټینا د سترګې تر ټولو مهمه برخه ده ریټینا کوچنی طبقه نه ده ریټینا د مختلفو طبقو د حجراتو د فایبرونو او د سیل بډیانو څخه جوړه شوې ده کچرته موږ تاسو حساب ورته وکړو ریټینا لس طبقې لري لس لایر لري دا به زه تاسو ته وایم خو ریټینا چې د ډاکټر صاحبانو دی باندې خواته څخه مثلا مرتشپ یو هغه طبقه کوم چې د چش په خوا د ډاکټر صاحبانو یو یا په خوا د کوریاډ په طرف ته شاوخوا وری یو پیګمنټ لایر دام لري یو کولمنر حجرات او یو طبقه یعنی سیمپل کولمنر حجرات چې ریټینا د داخلي باندې خوا څخه پوښل د حجروي برخې دی باندې فاته صحیح ده غیر چاپیر داس پرته دا به تاسو ته ورسو وایم کولمنر حجرات پیګمنټډ هایلی اغم ډارک پیګمنټ پکې پروت وي او د باندې له خوا تغذیه هم ورکول کیږي ډاکټر صاحبانو لږه څه د داخلي خوا ته چرزو نو بیا پکې یو ډیره مهمه طبقه ده کنیکټډ د نرو ریسپټرز ته ډاکټر صاحبانو چراډ او کان ورته وایو په دې باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو یو بیا عمومیت وای بیا براډز او چې دی کانس چې دی بای پولر سلسله چې دی ډاکټر صاحبانو او دغه نور طبقات به یې وایو دغه تقریبا دغه لسره طبقې دلته شول سوي دی ډاکټر صاحبانو په دغه ساحه کې دا کی ډاکټر صاحبانو تاسو چی چی لیدلای سي ډاکټر صاحبانو لدی ساحه څخه مثلا دای دی باندې لخوا څخه دی باندې خاطر سويسو دا چی دی ډاکټر صاحبانو دغه ساحه دا سوپرا کوریاډ دی کوریاډ خو باندې نه دغه کوریاډ کپیلری دا کوریاډ پراپر دی کوریاډ درې طبقه دي چې ماته سوي او لدی څخه شور شروع کیږي ماده ټول چې اول طبقه چي ده کولم نری پیتیلیم د ریټینا دغه لدی زسه شروع ده کولم نری پیتیلیم دوه ما طبقه چې دی ډاکټر صاحبانو تاسو ورته ګوري تاسو دلته مایز دغه غره ته وایس راډ او کانز لایر راډ او کانز بزته تاسو ورسته وایم ډاکټر صاحبانو راډ څه شي وی ډاکټر صاحبانو راډ ته ورته جوړشتونه دي واټ از راډ راډ ته ورته ساختمان دی راډ خو پیژنې دغه لایټ چې لګیږي چی راډ and cons rods ta chu guru dr saiman rods da gasi radun rad ta warta da gasi jodashtuna di na di par di lagi ki chu raduna lightuna aw cons chi di dr saiman da asti haram ta makhrut ta warta jod da gasi di ta cons way no rods aw cons pakshista تاسو کغواړی چې دا راډز او کانز چې چشتي راډ او کانز چې ډاکټر صاحبانو خپل اخوزی دي دا سه اخوزی دي چې دوامدار په دې کې ډاکټر صاحبانو هر قسم شوا چې ورته راځي
د رنگونو په اساس باندې ډاکټر صاحبانو تر دې چې دا لایټ مستریږي داسي موږ تاسو پیژو دا رنگونه چې دي مختلف رنگونه دي مختلف چې لري ډاکټر صاحبانو نه هر رنگ مختلف د اهتزاز لمن لري مثلا یو رنگ چې ترتریګ دلی نږدې څخه جوړوي دغه جوړوي بل چې د لري جوړوي مثلا یلو یو رقم دی مثلا په دې کې مثلا بلک بل ځای دی ډاکټر صاحبانو گرین بل ځای دی نه هغه چې ترتریګ هغه څپای پارک لري نو هم شاته داسې تصویر جوړوي که تاسو عموما دغه لمر ته دغسې یو جوړښت کښېږدئ دا شوه تیر تیری کوي هغه به وګوري چې هغه د لمر رڼا په رنګونو کې تجزیه کوي اینه چې په اوبو کې کښېږدئ ما ستا خبره دغسې تجزیه کوي ځکه هغه هر دغه خپله ځانګړې څپه لري هر رنګ فزیک له نظره زه فزیک ته نه ځم ډېر نو راډز او کانس ډاکټر صاحبانو څه دي اخوزي دي چې د ریټینا مهمه طبقه یې جوړه کړې ده تقریبا څو تر سل میلیونه وایتنا په کې راډز دي او څو میلیونه پکې کانز دی ډاکټر صاحبانو په سترګو کې په یو سترګو کې متوجه یاست خبره دا ده چې دواړه سنسټیو دي د چې شي لپاره ډاکټر صاحب د شواګانې هر شی چې زموږ تاسې د دور دورې ګورو د یوې څخه عکاسي کېږي او هغه په نرف امپل کې تبدیلوي همدغه راډز او کانز کوي ډاکټر صاحبانو چې په دغه طبقه کې دي په ریټینا کې یو خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو راډز او کانز یو د ورځې د لایټ لپاره دی ورځې د شعاع او یا د ورځې د دید لپاره مسول دی یو د شپې یا د تیار هغه چې د رڼا لپاره پر رڼا ورځ کې چې مثلا کار کوي هغه ته چې وایي ډاکټر صاحبانو راډز کا کانز ولې کانز دی توا دې ستام دغه فکر یو تکړه دی خو یو شی دا په یاد لر راډز د شپې لګي که د ورځې که چېرته درڅه یېرېدل همدغه مه کوئ صحیح ده د شپې راډز لګي که د ورځې شپې نو راډز رښتیا هم د شپې دپاره مسول دي کانز د څه شي دپاره مسول دي د ورځې دپاره مسول دي کانز تقریبا تر نیمایي زیات کانز یې په کومه ساحه کې دي په دغه یوه ساحه کې دي چې پویا سنترالیس ورته وایي نور هم داسې پکې تت سوي دي کانز خو اکثریت کانسنټریشن د کانز په دغه نقطه کې دي چې د ورځې د لایټ لپاره سنسټیو دي او کانز یې ډاکټر صاحبانو بیا په دا ټوله برخه کې داسې په مساوي اندازه باندې تقسیم شوي دي متوجه یاست راډز او کانز په خپل وار سره ډاکټر صاحبانو ځانګړي عصبي حجروي حجرات دي یا خوځي دي چې ډېر ځانګړي جوړښتونه لري ډاکټر صاحبانو په دې کې دا مختلفې لامیناوې سته په دې کې مختلف رنګه مواد سته چې دغه رنګه مواد چې دي د لایټ لپاره ډېر سنسټیو دي ډاکټر صاحب چې لایټ تیر تیریږي هغه په څه شي باندې تقسیموي نه هغه په عصبي پیغام باندې جوړوي او وروسته بیا بالاخره له هر راډ او کان سره موږ تاسو پیژو اعصاب یا عصبي تارونه وصل دي ساینپس ورسره جوړ کړی دي او بالاخره دا ټول عصبي تارونه مثلا لکه یوه شبکه غوندې ټول راځي او د یو غټ فایبرس په ډول سره ډاکټر صاحبانو له دغه څخه د باندې وځي لکه مثلا تاسو پرس کې دا ټول کوټه یو سترګه ده کوچنی کوچنی ویرونه مې تیر کړي دي ښه ډېر ټول مې یو بنچه مې ورڅخه جوړ کړل داسې غټ منډل او بالاخره مې له دې کوټې څخه د باندې ویوس همدغسې ډاکټر صاحبانو دغه واړه واړه زه بیا تاسو ته وروسته وایم چې دا هر راډ او کان سره وصل دي کنیکټ ټیشو فایبرز اکسونز دي نه دا اکسونونه راځي او بالاخره یو غټ بنډل جوړوي چې اپټیک فایبر ورته وایو دي باندې وځي او دا ټول سره کمی ډاکټر صاحبانو سنسوري کلچر کموټر یس اٹ از سنسوري بل د داخل خواته چې زو ډاکټر صاحبانو درېمه طبقه غبي چې دي ډاکټر صاحبانو اکسټرنل لیمینیټینګ ممبران او څلورم چې ده اوټر نیوکلیر لیر ځکه دا نیوکلیر لیر دلته د اکثر حجراتو نیوکلیای دلته پراته دي زه به تاسو ته وروسته وایم پنځمه طبقه چې ده اوټر پلیگزیفارم لایر چې دلته بیا اکثر حجراتو پروسیس بکی غزیدلی دي شپږم چې دی ډاکټر صاحبانو انر نیوکلیر لایر یو اوټر نیوکلیر لایر یو انر چې دلته بیا نور حجرات معلومه خبر ده دلته پروسیس پراته دي لکه اکسونو ډینډرایټ او دلته بیا چې دی دغه ډاکټر صاحبانو هستی دي کنه لکه سیل باډیان او ومه طبقه چې دی ډاکټر صاحبانو هغه بیا چې ده انر پلیگزیفارم لایر ګور یو اوټر پلیگزیفارم لایر او یو انر چې دلته بیا په کې ډاکټر صاحبانو دا پروسیس یا وجده وجده سایتوپلازمیک رشې پراته دي د حجراتو اتم چې دی ډاکټر صاحبانو ګنگلیان لایر دلته بیا مختلف ګنگلیان پکې وجود لري ډاکټر ګنگلیان لایر سمونه ډیر حجرې سره هستی سره یو ځای شوی دي ګنگلیانونو نه راجوړم سکړي دي او نه هم چې دی ډاکټر صاحبانو نرف فایبرز دي
لکه بای پولر نیورانز د نور ډاکټر صاحبانو لسم چې دی ډاکټر صاحبانو انټرنل لیمینیټنګ ممبران ان شاء الله سر مخلص په دې باندې دغه ډاکټر صاحبانو په دغه نقطه کې به وسو شپ او شول سوي دي ډاکټر صاحبانو ګوري دغه دې باندې خو اپیتیلیم دي دا ایر او کانز دي دغه مثلا ایکسټرنل نیوکلیر لایر دي ډاکټر صاحبانو دغه چي دي ایکسټرنل پلگزیپام لایر دي او دغه چي دي انټرنل نیوکلیټډ لایر دي دغه مثلا انټرنل شي دي ډاکټر صاحبانو پلگزیپام لایر دي دغه مثلا ګنگلیان لایر دي او دغه چي دي ډاکټر صاحبانو هغه نورې طبقې دي چې ما تاسو مخ کې ویل لکه مثلا نرف فایبرز پکې غزیدل دي په دغه نقطو کې او رټینا ایداش جوړ کړی سر مخلص پدې باندې تاسو راځي چې یو بل تصویر هم د ښکارا کم بالکل هم دغه تصویر دی خود تل راړ او کانس پکې شول سوي دی دغه راړ زو کانس دی لکه څنګه دا ګوري راړ ته ورته جوړت لري او دا کانس ده خو د دواړو مابین چې دی داخل خواته کې شو ګوري دغه شاوخوا سیل ممبران داخل خواته داسې ورغلي د داسې تخچه تخچه جوړشت چې دلته پکې ډیر زیات پنګ دغه دی پکې ډاکټر صاحبانو چې دی پیګمنټډ مواد پکې شته تر دې چې کله شوعات یې ریګ ډاکټر صاحبانو په دې کې دا ځنګړتیا ستا چې هغه شوعا په یو تصویر کې بدل کی او هغه تصویر چیرته واړی واسطه یې اوکسیپیټل ریجن ته واسطه وی یا نرم انفلور څخه جوړ کی ډاکټر صاحبانو اوس خبره ده ډاکټر صاحبانو چې رټینا مشتسی و پیژندل پوویا سنټرالیس مو و پیژندل اپټیک نرز مو و پیژندل همدارنګه یوویا کوریارډ سپرا کوریارډ او انفرا کوریارډز یا سب کوریارډز ورته وایي او سکلیرا همدارنګه ډاکټر صاحبانو موږ ته سیلری باډي سسپنسری لیګامنت لینس او انټیریئر پوسایام کیویټی پوسټیریئر کیویټی چیویټرس باډي په کې ستا او دلته اکویس هیمر ډاکټر صاحبانو کانال اف شلیم کورنیا مختلفې برخې مو پیژندلې ډاکټر صاحبانو سترګه ډاکټر صاحبانو لیکریم الغدا او ستلته د دې سپرا اوربټ پوسا په دغه نقطه کې ورکم غدوات چې یو ته لیکریم الګلند وای اگزوکراین ګلند دی هغه دوامدار یو قسم مایع جوړوي چې یو ته لیکریم ال وای دغه مواد دوامدار هغه شي لیکریمیشن کوي یعنی مایع جوړوي هغه سترګه باندې راتوي ډاکټر صاحبانو په دغه نقطه کې او سترګه دې باندې له خسر کم ساتل کیږي مرتوب دی په سمه دا مایع ډاکټر صاحبانو په سترګه کې په دزمیر جیر مو د داخل خواته د ایلیټ د داخل خواته بل اخر سره راټولېږي دې خواته څخه هم له دې خواته هم دته یو قسم کوچنی کوچنی سری دي چې هغه مایع بیرته پزې ته ورځي ډاکټر صاحبانو پزې ته یعنی دا لیکریمیشن چې دی دا ټول پزې ته دغه ځانګړي سروي په واسطه باندې ډاکټر صاحبانو پزې ته ورتويږي ډاکټر صاحبانو لیکریمل کانال په واسطه باندې ورځي چې شته پزې ته او بل اخر سره راټولې یم دغه وجه د ګوري کچرته د لیکریمل کانال دی انسان بس دی سترګ نه وایز د چ میکروبي کیږي نه وایز د سترګ دا وشکي به دی باندې خواته راتوي څونه بد خوند بکې نه غیس دکیا نو دا چې لیکریمل ګلند څنګه دا چې ترشوحات څنګه کوي دا چې په کوم وخت کې زیاتیږي دا چې په کوم وخت کې کمیږي تاسو دې لپاره یو استالوجي وګورئ ډاکټر صاحبانو دا چې آیلاش سره کم دي دغه دی آیلاش ځینې ناروغي ما تاسو ته ویلي وي ډاکټر صاحبانو هغه ځینې سرطانی او غیر زکه مال پوستو کې د ټول په پوستو کې دغه ناروغي دغه چې وو ډاکټر صاحبانو دغه اپنډیج یا ملهکات دی جلد ملهکات کې خپل د باڼوګانو مراتل نه د باڼوګانو مختلف ناروغي هم ما تاسو ته څنګه ویلې نو په دې هله چې ډاکټر صاحبانو د سترګې نارمل اناټومي او هیستولوژي فیزیولوژي مو څنګه اساس د کړي وی ډاکټر صاحبانو او په دې کې واقعا هم ډیر شیان ست مو چې نس کوول چې په یو سات باندې ریویو کو خو بیا هم که تاسو غواړئ چې بیرته یو شری وی ور باندې وکړي یو شارټ کټ د اناټومي وګوري ډاکټر صاحبانو په دې باندې د هیستولوژي فیزیولوژي وګوري ځین شیان مو بیرته تکرار سي په یو سات کې ما وکولای شو چې هم دومره شیان تاسو ته درز دکم ان شاء الله تعالی سر له سبا څخه به مو چې د سترګې کانجینیټل لیژنز وایو نو ما سلایډ جوړ کړی دی خو ترتیب کړی ملانه ده ان شاء الله دا به آنلاین تعقیبوم. تھینک یو.